د وزیر محمد اکبر خان مسجد د نوم بدلولو غوښتنه او غبرګونونه. د مکناټن زامن څنګه د خپل پلار بدله اخلي؟ د شهید ایاز نیازي د نوم څخه په ګټې اخیستنې لنډغرانو څه ویلي او څه غواړي او هغوی ته افغانانو څه ځواب ورکړی؟ همدارنګه وزیر محمد اکبر خان څوک او څه کارنامې یې درلودې؟ د دې ټولو پوښتنو ځواب به مو په همدغه ویډیو کې حل شي. نو ویډیو تر پایه وګورئ او مینه ټي وي چینل هم سبسکرایب کړئ. څو ورځې وړاندې ډاکټر ایاز نیازی چې د کابل وزیر اکبر خان مسجد امام و په یو ځانمرګي برید کې شهید شو. ځینو احساساتي هیوادوالو او په خاصه توګه هزارهګانو او تاجکانو داسې تبلیغات پیل کړل چې ګنی د وزیر اکبر خان مسجد نوم دې د ایاز نیازي په نوم ونومول شي، چې دا خبره د سختو غبرګونونو سره مخ شوې ده. په افغانستان کې د پښتنو د نښو او نښانو سره څرګنده او پټه سیستماتیکه دښمني روانه ده. دښمن دومره بې حیا او بې شرفه دی چې د شهید ډاکټر ایاز نیازي په نامه د وزیر محمد اکبر خان نښې نښانې له منځه وړل غواړي. پر هغه جامه د ایاز نیازي نوم لیکل غواړي. ایاز نیازي به خپله هم دا کار ته اجازه نه وی ورکړې. په دې اړه استاد مرهون لیکلي: زموږ وینه رنګ نه لري، د نورو وینې سرې دي. موږ همیشه د ملي یووالي قرباني یو، همیشه د نفاق په څپېړه وهل شوي یو. دا دوه عالمان دواړه د پیغمبر پر مسند ناست وو، مګر مولوي ریحان چې د نظام څومره دفاع کړې وه، مولوي نیازي صاحب نه ده کړې. یوازې فرق دومره و چې مولوي ریحان صاحب په کوم ګوند او ډله کې نه و. د مولوي ریحان صاحب په نوم دې هیڅ ونه کړه او نه دونه کش ځینې جوړ سو، مګر د مولوي نیازي صاحب لپاره زموږ تاریخ بدلوي. مولوي نیازي صاحب او مولوي ریحان صاحب په نومونو ښې غټې غټې جامعګانې او مسجدونه جوړ کړئ. بې هغو د 200 زرو مسجدونو د جوړولو وعده کړې، خو زموږ له تاریخ سره به ګوتې نه وهي. نفاق ته لمن هغوی وهي چې زموږ د تاریخ د مسخه کولو په لټه کې دي. اوس راځو دې مطلب ته چې د مکناټن زامن څنګه د خپل پلار بدله اخلي. د غازي اکبر خان د نامه د محوه کولو لپاره دا 20 کاله کېږي هڅې روانې دي. یو ځل یې د تپې د نوم بدلولو کوښښ وکړ چې زور یې ونه رسېده، اوس یې د مسجد نوم بدلوي. انګریزانو د میوندۍ ملالې د نوم ورکولو لپاره په کوز افغانستان کې هم یوه ګلخانه راپورته کړه، اصلي نوم یې وربدل کړ او د ملالې نوم یې ورکړ چې د خلکو په ذهن کې د میوند ملالې نوم ورک شي. اوس یې بیا د دوی تاریخي دنده نفاق اچول دلته پیل کړل. مولوي نیازی صاحب یې شهید کړ او د غازي اکبر خان د نوم ورکولو په خاطر د هغه نوم لرې کولو سره دې ته 3 ګټې کوي. یو شهید مولوي صاحب د خلکو په ذهنونو کې ورکوي، بل د غازي نوم ورکوي او دریم داخلي نفاق ورکوي. د مولوي صاحب نوم به موږ پر هره دروازه ولیکو، مګر د غازي د نوم د لرې کولو په قیمت نه. دا د نفاق نه بلکې له نفاق او بهرنیو دسیسو څخه د ځان ساتنې غږ دی. غازي اکبر خان لسګونه کاله مخکې د دوی د نفاق اچولو دسیسې ورخرابې کړې. اوس زموږ نوبت دی چې جواب یې ووایو. دا متن شیر کړئ چې ټول سره خبر یو غازي اکبر خان څوک و. کله چې انګریزانو پر افغانستان له 3 خواو یرغل وکړ او غازي محمد اکبر خان د یوې دسیسې په وجه د انګریزانو لخوا مسموم کړی شو، دوستانو یې هغه کابل ته واستاوه. د انګریزانو لښکرې چې شاه شجاع ورسره و د کابل په لور مخ په وړاندې ولاړې. په غزني کې د غازي محمد اکبر خان ورور غلام حیدر خان د انګریزانو په لاس کې وت او وروسته بیا جګړه د کابل په ارغندې کې وشوه. امیر دوست محمد خان او غازي محمد اکبر خان چې ټپي شوي وو بخارا ته ولاړل. د بخارا امیر هلته بندیان کړل. انګریزانو شاه شجاع په کابل کې پاچا کړ. د بودخاک حضرت صاحب عبدالشکور په شفاعت چې د بخارا امیر یې مرید و، غازي محمد اکبر خان له بند څخه راخوشي کړ او هغه کابل ته راغی. په کال 1401 زیږدیز د نومبر په میاشت کې د روژې د میاشتې په 9 نیټه په کابل کې د غازي عبدالله خان اڅکزي په کور کې د ملي قیام نقشه جوړه کړه. بیا وروسته برنس په یو پاڅون کې ووژل شو. مکناټن چې د انګریزانو لخوا په کابل کې سفیر و، وغوښتل یې چې د ملي مبارزینو په منځ کې بې اتفاقي واچوي او هیڅکله یې په خپلو وعدو وفا ونه کړه. نه یې غوښتل چې خپلې لښکرې د افغانستان څخه وباسي. په کال 1341 زیږدیز د دسمبر په 24 د کابل د بی بی ماهرو شمالي غونډۍ ته څیرمه چې د انګریزانو د لښکرو اډه وه، مکناټن د خپلې اډې څخه راووت او غوښتل یې چې د ملي مبارزینو په غونډه کې ګډون وکړي.
په دې غونډه کې د ملي مبارزینو لخوا غازی محمد اکبر خان، سردار سلطان احمد خان، محمد شاه بابکرخیل، غلام محی الدین غلجی او غلام بخش او د انګریزانو لخوا مکناټن، تریور، مکینزي او لانس ګډون درلود. د مجلس ترتیب داسې و چې مکناټن، تریور او مکینزي ناست و او لارنس له کلي توپانچې سره د مکناټن تر شا ولاړ و. لومړی غازی محمد اکبر خان خبرې پیل کړې او هغه لیک کې مکناټن ته ورښکاره کړ چې د وزیر اکبر خان د وژلو په سر یې 10,000 روپۍ پکې انعام یاد کړی و او مکناټن یې ملامت کړ. په دې وخت کې وزیر محمد اکبر خان مکناټن په هغه توپانچه وویشت چې څو ورځې مخکې مکناټن ورکړې وه. همدارنګه نورو ملي مبارزینو په تریور مکینزي حمله وکړه او هغه یې ووژل او د لارنس نه یې توپانچه او توره واخیستل او وروسته هغه په تیښته بریالی شو. هماغه و چې د 1842 زیږدیز کال د جنوري پر 6 نیټه د انګریزانو لښکر چې شمیر یې 14,000 و د کابل څخه د جلال آباد په لور حرکت وکړ او په لاره کې د غلجیو مجاهدینو لخوا ټول تارومار شول او یوازې ډاکټر ویلیام برایډن جلال آباد ته ورسید. بیا امیر دوست محمد خان په کابل کې پاچا شو او وزیر محمد اکبر خان غازی د 29 کالو په عمر وفات شو او جنازه یې د خپل وصیت سره سم په مزار شریف کې خاورو ته وسپارل شوه. الله جل جلاله دې څوک نه ضعیفه کوي چې څوک ضعیفه سي بیا یې داسې حال وي لکه د پښتنو، لکه په ځنګله کې چې یو لوی زوړ د کار لوېدلی فیل شغالانو راګیر کړی وي، څوک یې لکۍ ځغلوي، څوک یې په سر غاښ لګوي، څوک یې زړه ته لاس ورننه باسي او څوک یې کلمې راوباسي. پښتانه د طالبانو او بیا د شخصي جیبونو ډکوونکو پښتنو مشرانو په توسط د ضعف آخري حالت ته رسیدلی دي. خدای دې وکړي چې دا هغه آخري حالت وي تر دې که ضعیفه شولو نور بیا د تاریخ له صفحې هم ورولېږو. میرویس امرخیل همدارنګه لیکي د ټولو شهیدانو روح دې ښاد وي. دا محراب یې لا څوک شو چې عاجل د هیواد د یو تاریخي اتل غازی وزیر محمد اکبر خان د جامع جماعت نوم یې د په نوم کړ او ژر یې بنر چاپ کړ. د دې فرصت طلب اشخاصو مخه باید عاجل ونیول شي او اجازه ورنکړل شي چې په خپل سر د افغانستان یو تاریخي اتل او غازی شان ته سپکاوی وکړي او تاریخ لمنځه یوسي. په دې کار سره یې حتی د شهید نیازي روح نارامه کړ او اوس به خلک حتی د د نوم سره حساسیت پیدا کړي. د جمهوریت ریاست اطلاعات و فرهنګ او حج او اوقاف وزارت څخه جدي هیله کوو چې تاریخي ځایونه همداسې پرېنږدي او هغوی سره جدي برخورد وکړي څوک چې دغسې خپلسري کارونه کوي. همدارنګه ضیا ودان لیکي د ملي اتل وزیر محمد اکبر خان په نوم مسجد باید په خپل نوم پاتې شي. ایاز نیازي ته بل ولایت کې یو مسجد وګورئ. غږ بدرګه غواړو. بل خوا ډیر شمیر هیوادوال د حکومت او په خاصه توګه د ولسمشر غني څخه غوښتنه کوي چې د وزیر اکبر خان د مسجد د نوم بدلولو څخه د مخنیوي وکړي، کنه د سختو غبرګونونو سره به مخ شي. د ډاکټر صاحب ایاز نیازي په شهادت ټول خپه شول. عالم و، افغان و او د دې خاورې اولاد و. اوس د خفګان یو بل خبر دا دی چې ځینې آګاهانه او ځینې غیر آګاهانه په دې متوفي د یو تاریخي شخص پر نوم د کودتا هڅې کوي. دا شخص مدبر و او زړور وزیر اکبر خان و چې انګریزانو ته یې د سر په کاسه کې اوبه ورکړې وي او مشهور انګریز مکناټن یې په خپله سزا ورساوه. د وزیر اکبر خان جومات له لسیزو راهیسې په همدې نوم مشهور دی او باید همداسې پاتې شي. د کرزي صاحب په لومړۍ دوره کې د تاریخي کارنامو سیمه یا شیرپور غصب شوه او د افغانستان د آبادۍ په نوم په راغلو پیسو د مقاومتیانو، تورو کاروباریانو او داسې نورو لخوا پکې مجلل قصرونه جوړ شول. د افغان او انګلیس په جګړو کې د شیرپور د اتلانو روحونه نارامه او د انګریزانو خوشاله شول. دا ځل پلان دی چې یو تاریخي نوم یا وزیر اکبر خان غصب شي چې مخنیوی یې په کار دی، ځکه له ژوند سره مرګ ملګری دی. سبا به د پل خشتي جومات امام له منځه ځي، نو دا تاریخي جومات به د هماغه په نوم کیږي. بل سبا به د هرات جامع جومات او بل سبا همداسې نور. دولت او د مرحوم پلویان دي د ملت او تاریخ له ملکیته حاتم بخشي نه کوي. عقیدت او ارادیت په دې کې نه دی چې جوړ او نوم لرونکي ودانۍ یې په نوم شي. دولت او ارادتمندان یې کولی شي د مرحوم نیازي په نوم نوې ودانۍ جوړه کړي
هم به آبادي کې اضافه راشي او هم به د یو تاریخي نوم د غصب مخنیوی وشي. قدرمنو کتونکو، تاسو په دې اړه څه نظر لرئ چې آیا یاد تاریخي جومات باید د ایاز نیازي په نوم شي او کنه؟ خپل نظرونه مو کمنټ کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ.